بنی اسرائیل متعلق میں خبر شروع کرے وا چیغی پا دنیا کے کمی خباستون اخکار کردی دی او دا پیغمبران سر کم ظلمون کردی دی او رب العالمین دا غی سزا والا دنیا کی ورکردی دا دا غی میں او سو جمعی در تا بیان کردی و ننم در تا یو سو خبری دا بی متعلق کو قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی وی مونگ دا بنی اسرائیل پا حق کی دا فیصلہ کردی دا او ادا فیصلم و تورول دا پدیم دوی پوی کردی دی دا خپل کتاب پا ذریعہ چی لتفسدن فی الارض مرتین چی تاسو با غٹ غٹ روانی چی کوئے پا زمکا کے نو ابا تاسو دو دل کوئے وارو وارو روانی خوبا کوئے وارو وارو نقصانات و بغاوتون و فسادون خوبا مدیری حکم چی غٹ غٹ اغا فسادون دی چی پاغی اللہ تاسو لمضبوط و سنگین سزا بدر کئی ابدوئی لتفسدن فی الارض مرتین ولتعلن علوا کبیرا دو فساد بکوے او لتعلن علوا کبیرا تاسو بسرکشی و بغاوت کوے اس خطرناک بغاوت و سرکشی بکوے دا اللہ او دا رسول پا حق کے زمارونو دا دوی سرکشی دا ہر پیغمبر سرطی ریشی بھی دی یوائی زمونگ دا نبی علیہ السلام سرنا بنی اسرائیل دا اس چی یہود وطا ہوئی ہر پیغمبر سرکشی تیر جمعہ دا موسیٰ علیہ السلام مطالق میں درتا ویلو چی پاغی سمر خطرناک الزامون لگولی دا موسیٰ علیہ السلام دا ترز ویدے قارون نم دے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی تفسیر قرطبی لکلی دی چی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چی دے دا موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترز ویو دا قارون یوا دویم دے دا تورات حافظمو تورات ورطا یادو او درین دا تورات علیممو علم دا توراتمو سرو دے قارون سرو او کما او یا کسان چی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا ملاقات تا پارا غرکڑیو چی کوہی تور تزو چی ستاسو اللہ سر ملاقاتو شی اغی او یو کے دیم شاملو اغی او یو کسانو سر اللہ خبر مکڑی دا خبر مراغلی دی حافظ دا تورات اغی او یو کسو کے منتخب دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترزوے او اغی کوہی تور کے دا اللہ خبر موسر شوی دی او منافقو مالی ریر زیادو دمرا مالیو چے تفسیر روح المانی کے یو لویس عالم دی عطا ابن ابی رباح اغوی ویده یوسف علیہ السلام یو خزانه و چه اغا پزمکا که خخا کرده و اغا دل پلاس را غلی و دیر زیاد مال داره قرآن حکیم که اللہ تعالی فرمایی دمر مالی و اون دمر مال ور کرده و که دا اغا مال چابیانی چی دی ما ان مفاتحه لتنوء بالعصبت اولی القوة چی یو لویا دل چه اغا با دا مضبوط طاقت خواندان و چابیانی باقوی گردو لی نو تاسو اندازو لگوی چه چابیانی دمرا دی چه یو کسی نشی گردو لی دوی نشی گردو لی دری نشی گردو لی یو لوی دل آغا چابیانی گرزی او چه کم دل آغا چابیانی گرزی نو اغم دا خمز بود طاقت خواندان دی نو چه جرنده بسو نوی او جرنده بیا چه سمرا بوی نو اندازو لگوی چه یو یو جرنده با یو یو کوٹه تا و یو یو محل تا والی که دل آ چه اغا محلون و کوٹه پلارا چی براوانو اعلا قیمتی جامعی بے چولے بے قیمتی او اعلا قسم لباس باو در خمو پا عجیبا انداز براوانو نو کران باتی مخ کی رستو نو خلق باوتا پس خیدل یا لیتنا اوتی مستما اوتی قارون افسوس چی دا سی مال زمونگم ملک دا دی قارون چیب دے نیکانو خلقو باوی مپس خیگے واندا مپس خیگے دا دا دنیا مال او دولت تے قارون پا غرور کیا چولے دے مال او دولت دے مال او دولت دا قارون تا گوارے پام کبے چو نپس خے گے حضرت موسیٰ علیہ السلام و تنسیت شروع کو پہ گورا دا مال اللہ در کرے دے یا وقت بیدن اللہ والی او پتش کفن کی پس پینا جامع کی بگوارے اللہ لزے دا
دا چې څومره دولت در سره دا د نټول په دنیا کې پاتې دي په دې دولت نشه مکو په دې غرور مکو یو سپین کفن کې بره دنیا نه ځي او صرف دو سادر بزان سره وړي بل شی وړي نشي دا مال الله در کړی دی د موسی علیه السلام مخ کې خو بیغه نه کو خو خلکو ته به سوې الله را کړی دی دا ما په دې مټو ګټلې دي قرآن شریف کې الله فرمایي ما ګټلې دي اوس هم بعضې خلک چې ورته الله رسول ور مخکې کې نشه پې دونه غاویری او دونه غالب چې هغه وي نه مړه دا ما ګټلې دي دا ما محنت کړی دی اے د محنت بچیا دا لاس چادر کړی دی دا عقل او دماغ چادر کړی دی دا روغ وجود او دا ښکلې سترګې چادر کړی دی او دا خشته وجود او دا بچی چادر کړی دی خدای نه ویریږه کې راونی وی قسم دې کدی ټوپک خلاص کی کې راونی وی قسم دې کدی بچی خلاص کی کې راونی وی قسم دې که خاندان دې خلاص کی نو دا خلق به ورته لګي او نصیحت به کو د دا ما په خپلو مټو ګټلې دی دا ما ګټلې دی او کبر به کو غرور به کو ځان پسې به خپې راخکلې ځان پسې به سپلې راخکلې او مسلمانې د نظر نه سنه راته وی راشه یاره داسې کوما دا موسی علیه السلام خو لګیا دی ما ته نصیحت کوي او ما بدنامۍ په خلکو چې دې صدقه او خیرات نه کوي ودرېږه چې دې یو پوټې له غوندې رچکم نو یو ښځې پیسې ورکړې او هغه دې ته جوړه کړه چې موسی علیه السلام کله تقریر کوي او تقریر نه پاسي نو ته به په الزام ولګې نو چې په پیغمبر الزام ولګېد خو برباد شو چې کوم سړی نیکی خلکو له دعوت ورکوي او په هغه دې د بدو الزام ولګو خو تباه کړو د هغه خبره خو بیا څوک نه مني بیا خلک وایي ښه کیسه ویسه چې کوم سړی بل له دعوت ورکوي داعي دی هغه خپله جامه پاکه ساتي جامه کې چې لږ خیرنوالی هم دی نو خلق بیا اعتماد نه کوي خلق وی مړه څه ستا کیس دا چې سوي دا ټول گپ شپ کې دروغ وې نو موسی علی السلام را چکاو نو دی خدای ولم سولو پیسې ولا ورکلی نو موسی علی السلام یو ځل بنی اسرائیل کې ولار دی تقریر کوي دا خزه پاسې دا بیا کې ناستا بیا پاسې دا بیا کې ناستا بیا پاسې دا بیا کې ناستا بس حضرت موسی علی السلام پیشو چا پکې आवाज هم ورکې شیطانانو سره پاسې وای کنه سوې چې دا خبر او کی الله اوس هغه خوله بندولا او د موسی علیه السلام روپ پراته بس چې خبره د خولې نه شروع کړه موسی علیه السلام ته ښه چپ صبر وکړه لاړ او دوه رکعته نفل وکړه حضرت موسی علیه السلام الله ته توجه وکړه او چې دوه رکعته نفل وکړه بیا راغی دی مجلس ته د الله نه سوال وکړه وی پروردګار که زه په حق یم او زما مدد وکړي چې ودری دغه خځې ته وی اے خځې پاس ودریږه ودری دا وی ستارې په هغه ذات قسمی چې د اسمانونو پیدا کړی دي او د ځمکې پیدا کړی دي او موت پیدا کړی وو وایې رښتیا خبره کوه بس خدا پر پیدا شو چې د الله نوم یې غوړې دا بیا د الله د اسمانونو ځمکو پر پیدا شو وی سب رښتیا وې او وی قارون پیسې را کړی دي چې په الزام په موسی علیه السلام لګاوه دی به بدنام شي بیزت بشی او بدنام بشی الزام پیو لگاوا اگر آلا پیسی را کردی بس حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تا سوالو کا اللہ دیر تے تنگی ما دیر کبر جن دے او دیر زیاد ظالم دے او زمان دا نیکان مسلمانان طول رٹی او ما پس دا استا اللہ ولی دل خدا یہ راوی نیسی نو اللہ دا سی رونی وا چې سره د کور او سره د خاندان او سره د خپل مرګرو یې ځمکه او شتولو پکې ورته نه کو چغې جوړې کړې ما بچ کا ما بچ کا اے موسی ما معاف کا الله موسی علیه السلام مکه ته ویره کاګه نور یې مراخ کو بیا چغې ویره کاګه نور یې مراخ کو بیا چغې ویره کاګه نورم نو په ځمکه کې ورغیب شو نو نبی علیہ السلام مبارک په یو حدیث کې راځي هغه خو نوم نه دی غشته او غالبا هم دی ته مراد دی چې د قصې یو کبر جن سړی ځمکه راخ کړی دی او په دې پوند تاویږي او رور لاندې ځي دا د ده لپاره سزا شو یو روایت کې مې لیدلی یو خبر کې چې رب العالمین حضرت موسی علیہ السلام ته او فرمایل چې ډېر چغې درته ووالي نو تارو رحم پې ونه کړ وی الله په مې الزام لګولی که دا تا زما مدد نوی کړی خو زما جامه خو پلیته شوې وه بیا به مې څه کول
وی ټول فریادونه درته وکړل، وی بس فریادونه وکړل، خو زه ډیر خپه کړم او ډیر غصه کړم. وی قارون ډیر سپیرو چې تاته چغې والی، که ما ته دغه وخت یو چغم والی ونه ممکن ده چې ما پې خپل رحم کړی. دا دا د دې ظالم او نور منافقان ورسره ملګري وو، خاندان ورسره ملګري وو. دا دا د بني اسرائیلو بل ظلم، ځمکه راخ کا څه شو، ا دولت یې څه شو، ا قوم یې څه شو. قرآن شریف کې الله فرمایي نه قوم بچ کا، نه دولت بچ کا، نه مال بچ کا، ا مال او دولت او قوم ارس سر و خوړه ولاړل برباد شو. دا دا یو سرکشي. بیا سرکشي شو په پیغمبرانو به نخرې کول، په پیغمبرانو به الزامونه لګول. دو وخته الاول بیت المقدس هو اصل کې ابراهیم علیه السلام جوړ کړو، بیت اللحم جوړ کړو، بیت المقدس بیت الله چې جوړو نو حضرت اسماعیل علیه السلام وسره، او بیت المقدس چې جوړو نو حضرت اسحاق علیه السلام وسره. خو د ابراهیم علیه السلام نه پس بیا چې بیت المقدس په کم ناشنا انداز جوړ کړو نو حضرت سلیمان علیه السلام جوړ کړو. دومره بهترین انداز کې جوړ کو چې په پیریانو دیوانو لګیا د خدمت کوي، او د ځمکې نه ورلا هیری او جواهرات او ملغلرې راوباسي، د دریابونو نه ول راوباسي، او د سرو زرو نقشو نگارې پکې وکړو، د سرو زرو د سپینو زرو او قیمتي قیمتي هغه ملغلرې او هیری پکې ځای په ځای ولګولې، او خشته خشته ټیلونه بهترین. اوس هم بیت المقدس جمعات په شپې تجربه کړې ده، جمعات شپیتو جرمو کرده، او اوسنی چه کم جور ده اوسو خیر یهودیانو پا قبضه که اغشتی ده، اوسم داغی پا قبضه کرده، نیم اغوی قبضه کرده دانلی پا که خپلا عبادت خانه جورا کرده، او نیم مسلمانانو تا پریخی ده مسلمانان پا که عبادت کئی، او چه کم نیم مسلمانانو تا پریخی ده نم چه سوکوخی عبادت تا پریده و چه سوکوخی نی نی پریده، او داغی ظالمانو پا قبضه کرده. اوس یوی داسې ټایلونه پکې لګولي دي په بیت المقدس په جومات کې، داسې ټایل لګېدلي دي، دی لګیا دي کوشش کوي چې روانې کې خلافل حالې پې وسطنې برابر شوي، چې په هغه ټایلونو کې د سلطان صلاح الدین ایوبي عکس ښکاري. و چې مخامخ ورته ودرېږې نو تا ته به څه نه ښکاري، خو چې ښي طرف ته شي نو د هغه عکس به درته ښکاري، او چې ګس طرف ته شي نو بیا به د هغه عکس درته ښکاري. او چې کومې محراب دی، محراب وي د لرګي نه جوړ دی محراب، او د یو لرګي نه جوړ دی، پکې ټانکه نشته او نه پکې پیوند شته، داسې محراب دی د بیت المقدس د جمعه. او دیر لوی یو وخت کې زمونږ قبله ونو، نبی علیه السلام مبارک سره پاسه شپاړس میاشتې بیت المقدس طرف ته مونځ کړی دی، بیا دا قبله منسوخه شوه او بیت الله طرف ته حکم راغی، فولي وجهک شطر المسجد الحرام، چې بس فولوا وجوهکم شطره. نبی علیہ السلام تو صحابو تا حکم شو چې تاسو بیت الله ته مخ راوړئ، او د مونځ هم ډېر لوی فضیلت دی، ډېر لوی برکت دی پکې. بهر کیف سلیمان علیہ السلام جوړ کو، یو ناشنا جماعت جوړ کو، بنی اسرائیل دا یهودیان به پکې خپل مونځ عبادت پہ پکې کو، نافرمانی یې جوړه، یو نافرمانی نه ډېر زیات دی. دا حضرت داود علیہ السلام په زمانه کې دیبان داود علیہ السلام چې پیغمبر و سلیمان علیہ السلام نه پس، دا داود علیہ السلام چې دا داود علیہ السلام په زمانه کې، دا سلیمان علیہ السلام نه مخکې، نو هغه کې هم دینه فرمانه کړی دی، پیغمبر موجود دی. یو کلی ایله ورته وایي، د بحر قلزم په غاړه دا کلی آباد و په هغه وخت دا ایله، او د مدین او د کوه تور په میاس کې دا کلی د بحر قلزم په غاړه. نو الله تعالی خو ازمایشونه امتحانات راولي، نو داود علیہ السلام په جبې په دوی دا پابندی ولګوله چې تاسو به د خالی پر ښکار نه کوئ، د دریاب په غاړه اوسېدل نو دوی به دا کبان خوړل، ښکار به نه کوئ، نو به دوی ډېر اخل. نو الله په امتحان راوس د خالی پر ورځ بیا کبان زیاتو، په نور ورځو به کم، او د خالی پر ورځ به دونه کبان وو چې په دریاب په اوبو د پاسه به داسې چپې والې او منډې به والې. قرآن شریف کې الله فرمایي واسألهم عن القرية التي استأتيهم حيطانهم شرع يوم سبتهم شرعا، دا كبان بدا خالي پرز باندي وچت پدي وبودا پاسا بدا سخكار دل، ويوم لا يثبتون لا داسي بنوبيا دا
د خالی دروازه نه علاوه نو پابندی په ولا ګوره چې کبان وخکار بنه کوي خالی پروت الله ډیر کړ نو دی بس چل کو دا مختلف ډلې شوې چا دا چل وګ ډندونه به جوړ کړل نو د خالی پروت باندې به هغه وره خو وستا نو کبان خو بډیرو نه ډندونه ته براله نو چې رابلل نو کبان خو به ته بیا تلل نو دی به په سی وره بند نو د اتوار پروت به راو وسته انا کدا اخکار د خالی نه او مونږ خو د اتوار پروت د کبان راو باسو د خالی خو نه راو باسو چا به دا چلو کو چې غټ غټ جالونه به راوړل نو د خالی پروت به په کبان ورواچو نو کبان به پکې گیر شو نو د اتوار پروت به جالونه راو خکل فاغرات به نه راو خکل دا هیله به جوړول یو سړی رشوت چا نه غشته نو ما الکه دا رشوت ته واغشته دا ګناه دا مکوا نبی رسول الله فرمای الراشی والمرتشی کلاهما فی النار رشوت ورکون کې غشتون کې دواړه به ور کې پراتی سو دی پکې دا رشوت ته ولی واغش وی نو ما خو ته رشوت نه غشته خو دا خو په خپل راک وی صدقه راک مې صدقه پتا کی دا غدونه غټ موټر دی چې دا پیندل رسول الله کو موټر کې ګرځي او د پنځو سره کو بنگلا کې اوسېږي صدقه پتا کې مول جمعه ته صدقه نه ورو تعالی درکې هغه غریب ته پتا ده چې کدا صدقه نوم د صدقې دی ولا ورکو کدا شی ولا نه ورکو نو بیا له کار نه کې او په خپل سو چې نه ورکې هغه ته پتا ده کولا ور نه کنو بیا له کار نه کې نو خلق ودا دا مطلق ایلی بانی خلق دی حرام ولا جوړي په هیلو بانو باندې ګوره حرام رونو نه حلالي نو حضرت داود نو سقام سلور ډلې شو یو ډلې به همدغه د خالی پر اسکار کو دوی مډلې منې کول وی بکاوې درې مډلې داسې و چې هغه چپ چاپو یې وی موږ دوی په قبرونو کې خنوسی کو نو بدوی بده مون قبرونو لذي دوی پېښو کارې پېښا سلور مډلې داسې و چې هغه یو سور دې منې کړ خو دې منې نشو ناغي یې مرګري شو نو چې راکم پکې داود علی السلام دا نه کان مرګري و چې هغه یې منې کول نو داود علیہ السلام ته سم شګین د خدای عذاب در باندې راځي نو دی وته وی کی دا څه کار چې موږ دوی سره کړی ولس بیا لو دې درې واړه نو سره دا څو ښکار کوي دوی سره او چې دا څو کوي چې موږ خو نه کوو دوی کوي او دوی منه نه منه کوي د ګنا نه او چې دا کم کسان دو درې ورځې منه کړل خو موږ نشو ور سره ملګری شو دا درې واړو سره زمونږ پای کاټه نو د خپل کلی په میاس کې وته مضبوط دیوالو ای باس تاسو دا غو زمونږ دا اغیوی دیتا سو قبرون دان لب تاسو پیشے خپل کارم پیشے اخو منگ دخالی پر اسکار نکو دے توالی رو باس قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی داود علیہ السلام خیری وطا ہو دما خبر نمانے خودے محلاک کا نو دا چه کم نیکان خلقو دیوال نا پوری غارا دی چه سار را پاسی دل نو دا اغی طرف نا شور نراتا حلکان نا خوشور نشتا سو چل دی چه دا دیوال نا سرون ورطا کلوی قتل نو اغی که چه کم زوانانو دا اغی نا خودے بیزوگان جور کلی او چې کوم بوډاګانو نو خدای پاک دې خیزران جوړ کړو شکلونه دې بيزوګانو د خیزرانو او نور پویدل عقلونو شعور یو ځکه سترګو باندې جړل او اوخ کې پروانه وي شعور خپلو خو بيزوګان خیزران ته جوړ شو درې ورځې جمدی او درې ورځې پورې خدای پاک جمدی او ساتل او درې ورځې پس خدای پاک ټول مردار کړ یو څو سزا ولا خدای ورکوله او پاغي به نه پویدل حضرت زکریا علیہ السلام سره سونه ظلم کړی سره حیران شو سپینګری او پیغمبر دا الله پیغمبر او سپینګری پیغمبر او دې ته به نصیحت کو نصیحت به کو نو پاره الزامونه بلګو تاکي دا چل دی او تاکي دا چل قسم قسم الزامونه الګیا دی ورته بار بار نصیحت کړي الزامونه اخر کې خوندې ولکو ټول ور پسې را پاسې ده اول پسې توري او چړې را واغښتې او دغه چې برابر د زکریا علیه السلام ته غریب روان شو دی ور پسې د فیصله دا وکړه د بادشاه په مخ کې فیصله دا وکړه چې دا زکریا علیه السلام پرې دونو دی وجنو په دې فیصله وکړه اته غریب په منډه تختی یو اونا وته او چودا حضرت زکریا علیه السلام دا دغه یو معجزه و دله کې دا سوچو کو چې دا اونا هما ته او چودا غالبا چې دا مال پنارا کوي نو هغه اونې دې میاسته دې ډټه ورننه وال نو چې ورننه وت هغه اونه په بیا واپس راغله پکې خدای پاک محفوظ کړ په هغه اونه کې دنه شیطان دوی ته وایي وی راشه په دې اونه کې دنه وی اونې ته څنګه نه نوت وی نه ډډه اونه دا او ته په میاس کې دې له پکې ورننه وتې وی نه دا موږ نه منو سورې پکې نشته او څنګه ورننه وت نو راځه نه سپلس کی بار پاتې شو وی دې وګوره دې نه خیر وی خدا ته چل وسره کو په داونه کې دنه وجنو
نو اونے ارک لو حضرت یحیی زکریا علیہ السلام پاگ کی شہید کر. دومرا ظالمان خلق دومرا ظلمنا او سمرا دا ظالمان پدی مسلمانانو ظلمنا کی او دا امریکی پڈاڑے کئی گل ندی سخپل طاقت اسم نشترے دا ٹول دا امریکی پڈاڑ کئی وسلاو ایٹم بمون او میزائل دا ٹول ول امریکا ور کئی او پدا کدے کی بدمعاشان کی نولی دی شابه دا عرب ٹول تنکے او جی بدا دا چ اقوام متحدہ خونن دا امریکی پلاس اگی وئی کہ اسرائیل تے اجازت تے ہم دا میزائل اجازت تے ہم دا ایٹم بم اجازت تے ہم دا توپ او دا ٹینک اجازت تے او چ نور کم مسلمانان دا فلسطین ناگی تا دا دی وستی اجازت نشتا تا او سر بوست لینی رسوم نا ظلم دے یو خواده یو کس و تا او تل سپیتا و بس پیلی پور پری خونه او بیاوی چه اغا کم تلنه ده اغا غریب لاس پی خوده یو اغا زان بچ گئی نو اغا ظالم ده او سپی ظالم نشو دا فلسطینیان وی دا دهشتگرد دی اجیسو پا توپکو پی گزارو نکی او پا جزونو پی بمباره کی او پا توپو پا میزایل وی ولی کور نروان کل او دروازه روازه پا سوونو تی وجنی نو اغا ظالم دهشتگرد نشو او چه اغا کم غریبانان خپل زان بچ کئی و دا خپل زان دفاع کی دا ده شد گرشو نپوی گو پا دی منطق خدای خدای دا امریکا او دا اغا دا ملگری پا خپل قهر تبا و برباد دا مسلمانانو پا سرونی هر ده که ور بل پل ظالمان نو با هر کیف اغا خبر می دی پوری کولا چه زکریا علیه السلام غریبی پا دا غشید حضرت یحیی علیه السلام یحیی علیه السلام پا کم طریقه شید یو باسی و هیرودیس دا اگر ویره و اگر ویره خپلی و دی بادشاہ اگر خپل رویره سرا با گناه کولا و خیره که پی نکاو تر حضرت عیسی علیه السلام پا دا زمانه که و غورتوی حضرت یحیی علیه السلام وی دا خو گناه دا گناه با نکه اگر وینا دا گناه نده دا ما خپل رویره دا چی بل جالی ورکم بس مال مناسب دا او حضرت یحیی علیہ السلام اعلانو که پٹول قوم کی کلی کچی دا بادشاہ ظلم کئی دا گناہ کئی روی ری سر نکاہ نکی گی روی را خود لور پا اولاد پا زیدہ او دا ناروا دی دا گناہ دا دا گناہ دا گناہ دا او دا دی جنے مورم پا دی رضاوا ازا ما دا لور دی خپل تر سرائی دا آغا بادشاہ دی دا مومم پا کی مزیوی او دل دی مور دی لور تاوی وی جتا دی ترل وردین اندان خڑاو لے کا دول سنگارو کا جنہ دولیم با او شراب والا ورکا او چکل ایدا ترد بادشاہ دا شرابو پا نشکی شی نو ورتو آئی چیزا با اللہ تاثر گناہ کم چی دا یحیی علیہ السلام علال کی چی دیدی نی علال کرن او دا مشوری والا خلقم ورکلی چی دیدی مخی نا خواہ کیا بیا با مزادی دا خود دیوی چی دا گناہ دا چی دی ملشی بس جا چی مکمہ گناہ خواہ خی آگا بکاوے خسم خلق دا سکی چی دنی کان رکوی دا مخی نا خواہ کیا بس جا چی مسخو خی بیا بکاوے اجنه چه دول سنگار خپلو که ورلو پا شرابی پیوس کل ویناله بمالا گوتی روڑی چه یحیی علیه السلام سر اللہ واللوڑی او بعد دی ملکا چه رو قصه خلاس چه دا خودی وی گناه دا و گناه دا و گناه دا او جنت تا و دوزخ تا و خیرت تا بس پولیس والی و او خلکم وی سیب ٹک دا تا وی پولیس والی ور پس ورو لیگر چه وروی لیگر حضرت یحیی علیه السلام دا خود پیغمبر اغیر او پر دو علا لیگر سارے تے پریک امو حضرت شیخ سے بفرمائل ویدی چلالم دو فلسطین لاقیتا بیت المقدس سر اخواہ کی ویو غارو پاغی کی یو غارو بندو او پاغی دا پاسا یو تخت لگی دلیوا او پاغا تخت دا پاسا یو لکیو کی حازا رأس یحیی ابن زکریہ علیہ السلام چی دلتا کی دا یحیی دا زکریہ علیہ السلام دا زوی دا یحیی سر پروت دے چه حلالی که نوینه تی روانه شوا نوینه کم زیو چه دلن روانه دوینه بیگی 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 نو پروردگار دا بل علاقی و مسلمان بادشاو اخبر شو چه دی هیرودیس بادشاو ظالم خدا چلو که اگه پی املاو کلا حالانگی کم زور پا طاقت پا دا املاو کلا بس خدای والا بری ورکو اگه هیرودیس بادشاو دا اگه غرویرا دا اگه دا خاندان اگه چه سمر خلکو اگه طول مردار کلا او دوم رلوی فساد پا کیو که فساد خونه او جهاد او که سی اغا خلق چی دا یحیی علیہ السلام پا مرک شریکو او یا زر کسانی پا یو رز مردار کرد سی او یا زر کسانی مرکلون دا یحیی علیہ السلام دا سربین خاموش شو خود که دلی بند شو.
وقت په وخت دې ظالمانو ظلمونه کړي. بهر کیف نو بیت المقدس سلیمان علیه السلام جوړ کړو چې دې دا ظلمونه کول، دا وقت په وخت زیاتی ظلمونه کول. یو بادشاه بخت نصر هغه د عراق د بابل د علاقې مشر او مجوسی و، د اور عبادت یې کو، هغه پې حمله وکړه په دې بني اسرائیل. حضرت حذیفه رضی الله عنه فرمایي، دا د هغه حدیث دی، وایي ما د نبی علیه السلام نه تپوس وکړو چې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي چې دوی به دوه فساده کوي او زه به ورته د هغې سزا ورکوم، نو دا کوم دي؟ نو دا وایي نبی علیه السلام راته دا قصه وکړه. نو هغه بخت نصر د بابل بادشاه مجوسی بادشاه پې حمله وکړه، نو چې راغې نو بیت المقدس یې ټوټې ټوټې کړ. د سلیمان علیه السلام د لاس بیت المقدس چې پیریانو دیوانو پکې په کلونو خدمت کړی وی او دونه په مینه جوړ کړو چې سلیمان علیه السلام کله جوړو د مرګ ټیمې پوره شو، فرشته والا راله ویستا ټیم پوره دی، وی دا خو که زه مړ شوما نو دا بیت المقدس خو نیمګړی پاتې کیږي، دا پیریانو دیوانو نه خدمت پسو کری. کدی ته پته ولګی چې سلیمان علیه السلام مړ دی، بیا خودی دا خدمت نه کړي، وی مونږ دا غي بندوبست الله کوئی مونږ کړی دی. ته دا مهربانی وکړه چې ته په دا ځای کې د اعتکاف نه تو کور نه وځه، او دې خلکو ته ووایه چې بس ما پسې به څوک هم دې کوټې ته نه راځي، زما د رزق بندوبست په الله کوي، او په دې کرسۍ باندې کښېنه او بس دې ته ګوره، مخامخ دې به کار کوي، مونږ به درنه څه وباسو. او هغه کونټې دې زنې ته ولګول او دغسې ناست دی په هغه خلوت خانه کې، او مرګ فرشته راله سیته وویسته او پیریان لګیا دي خپل خدمت کوي. راځي هغه کوټه کې سوړه کې ګوري، هغې ته وایي هلکه سلیمان علیه السلام خو به عبادت ته بس ناست دی او زنې ته هم ساړه مکړې ده او عبادت کوي، ګورې لګیا دي ډبل خدمتونه کېږي. هغې خو جم دی دی پته وته نه ده لګېدلې، هلکه راونه وه ډېره مو ته وګوره سوړه کې بیا ګورنه نه او مقصې په عبادت دی او زنې ته کونټې اړه مکړې ده. شپږ میاشتې پس وینو لاندې نه کونټې ووهله، نو سلیمان علیه السلام را پریوته، پیریانو ته پته ولګېد خو هغې پکې مړه کړل د بني اسرائیلو، او ښځې ته بوتلې او ماشومان یې هم ته بوتلل او بوډاګان یې مله مړه کړل او څه خدمت له بوتلل غلامان یې کړل. او صاحب هغه چې څومره هیرې جواهرات و لالونه و په هغه جومات کې سره زرو سپین زرو هغې ترېنه یوړل. نو معرف القرآن کې مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ لیکلی دی، حیران بشی هغه زمانہ کې خدا ټرکونو سوزکیو موټر نه وې، د دې خرو د اوخانو پرېړو کې به سامان وړو، د اوخانو د اسونو پرېړو کې به وړو. نو هغه قیمتي سامان د بیت المقدس سپین جواهرات د پیاو لک او اویا زر ریړو کې وړو، دومره سامان دې ته غون یو لري عراق بابل ته، او د امپلان سره بوتل. نو خدای وین نکړي او ماشومان باندې به خدمت کو، او چې کوم بوډاګان هغه ته ملکل سل کاله هغه بادشاہ دا په خدمت کې ځان سره ساتل. مخت نو سر و سوا کاله بادشاہ یې کړی دی، و سوا کاله. نو بیا به ردوی دی خدو جلل چې خاوندان مړ شو او مون وین دی شو او ماشومان هم دا دی غلامان دی، او خدای دا بس کی جلل جلل نو اللہ جلا قبول اکلا. نو سل کاله پس سل کاله کی خو پیڑے بدلی گی. بیا دا فارس یو بادشاہ او اغا حملہ اکلا پا بخت نصر باندی، نو بخت نصر ملک او دا اغا اغا سلطنتی دلی ولی کو، نو دا بنی سائیل ازاد کلل وی زه واپس پل بیت المقدس تا، او وی چه سبرا مالو نا دا ندروڑی دا بیت المقدس نا اغا واپس پا خرگاڑو کے او دو خانو پا گاڑو کے بار کے وزان سرے یو سے مدی لارل چه لارل نو ددوی چتل سبری دا کلو غلطونا بیا بیا اغا غلطے کولے او اغا گناہونا بے کول. نو دا غا زمانے کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام امرا گلے دے، عیسیٰ علیہ السلام لخو اللہ جی بتا قطور کلو لا معشومو پوٹینے چی خبرے کلے وے. قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی دا مورنا اللہ پیدا که بغیر دا پلارنا نو لا معشوم دے چھے خبرے کئی. او قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی چھے پا برگی بے علاج کے خود برگی مرض نہ جوڑے گی، لا علاج مرض دے علاج اشتا خدا سے پاسانا نہ جوڑے گی، لاس پہ پکے خود ابا خدا جوڑ کر. او چھے کم سلیب پستر گلون دو پلاس کے خود
امم خدای پاک جوړ کا تر دې حدا پوره چې مړی تبه وې قوم به باذن الله نو مړی به خدای پاک جام دی او خلکو تبه الونه وي فنبأتكم بما تدخرون في بيوتكم چې کور کې بسود هغه ال به وي چې د کور کې دا شی دی او دا شی دی او دا شی دی تر دې حدا پوره د خوشتبه خبره ماشوم به مور ته جلال مور به وتوي نشتا عیسی علیه السلام په لار روانو ماشوم ته دلته راشه بچی ولې جاړې ویمون نشه غواله مو غلطه وی چې نشته ورشه الماری کې پلان کې ده کې پروت ده ماشوم وره شي به راوغشت التم جګل جوړې وی دا ماشوم ته الونه وی زینه و ته چې خوراک دلته پروت ته پیسې دلته پرتی دي لوی چرچا و ده حضرت عیسی علیه السلام مې مشهور شو چې دا وګوره بغیر د پلان نه پیدا دي صرف د مور نه او دا دی داسې دمونه اچیو خلق جوړیږي روندم جوړیږي او برګیم جوړیږي او مړیم جم دکیږي د چرچا نو د بعد خلق وسره حسد او عینات پیدا شو بادشاہ ته خبر او رسول دی یهودیانو فیصله وکړه من اسرائیلو چې عیسی علیه السلام وجنو پرې دوی نه حضرت عیسی علیه السلام او یوې مور او د عیسی علیه السلام خپل کورم نو هغه عجیبه ژوند تیر کړی دی داسې ژوند دی تیر کړی دی چې نه یې کور شته نه یې بیبی شته ښځه شته یو یې مور ده او یو دی دی او نه د دغه ژوند دی تیر کړی دی د دولت او د پیسو نه بس دا په پیغمبرانو کې داسې پیغمبر و اسم ورسره نو یو کوزه به یې ګرځول یو به یې مسواک ګرځول او یو به یې ږومنځ ګرځوله او یو به یې پیاله ګرځوله نو یو ځل چاته وکتل چې هغه په دریاب باندې ناست دی او په لپو لپو اوبه رالي او خولې ته اچوي نو دې دې اړه کې وایي دې لوټې ته او دې کوزې ته پکې ضرورت نشته وایي د لوټې دا کار خو په دواړو لاسونو په لپ هم کېږي نو هغه خوا شغال کړه نو یو ځل یې بل سړي ته وکتل چې هغه مخ ووینځه نو عیسی علیه السلام ورته کتل نو هغه سړي دا ګوتې راواخېستې او دې ږیره کې ورکولې په دې خپلو ګوتې ږیره ږومنځوله نو ږومنځ یې خوا وغورځوله وایي دا کار خو په لاس هم کېږي بس یو مسواک به یو دی او یو مور ګرځېدل دا د هغه خپل یعنی په شریعت کې که یو سړی پیسه جمع کوي یا یو سړی ځان له کور جوړوي زموږ په شریعت کې یا یو سړی ځان له ځمکه جایداد تجارت کې نو منع نه دي دا جایز دی چې د بل د سوال نه او د بل د محتاجۍ نه پې بچي او د نیکې کارونه پکې کې نو دې بادشاه او یهودیانو ته سازش او سکیم جوړ کړو چې عیسی علیه السلام وجنه هغه ته خو پته و چې زکریا علیه السلام یې زمانه مخکې یاره کړی دی او د یحیی علیه السلام نه سر پرې کړی دی نو د ده خاص ملګري حواریین به ورته وي هغې سره په یو ځای کې دی ناستو نو یو سړي پې سیډې وکړه بادشاه و پسې ګرځېده سره د پولیس والا او د فوجه نو یو جاسوس پې سیډې وکړه یې پلان کې کور کې دی نو دوی ورته وي داسې وکړه چې ته مخکې ور ننوځه نو چې ته په کومه کوټه ور ننوځې نو مونږ ته پته ولګي چې عیسی علیه السلام په دې کوټه کې دی نو مونږ به درپسې در ننوځو نو ډېره ښه ده نو جاسوس په هغه کوټه ور ننوت نو چې ور ننوت نو عیسی علیه السلام ته خپلو ملګرو وی صاحب دا جاسوس دی دا د ګوره راغی او فوج او پولیس ورپسې دی نو عیسی علیه السلام الله ته درخواست وکړو نو خدای پاک اسمان ته جمدی جاړو چت کړه چت وشلې ده او عیسی علیه السلام خدای پاک اسمان ته وخیجو دا زنه هم ګوره قرآن شریف وای الله تعالی فرمای و ما قتلوه و ما صلبوه ولکن شبه لهم او الله بل دے فرمای بر رفعه الله الیه الله بر اسمان ته وخیجو او چې کوم جاسوس ورنه نوت هغه باندې خدای د عیسی علیه السلام شکل جوړ کړ شکل بدل شو د عیسی علیه السلام شو یدا فوجان او پولیس والا وردن نشو اقا اکلا کرونی وو وی رازا وی ده قستاسو مرگری ما اقا جاسوس وی نت عیسائی وی ده نیما عیسا چغی والی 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 نیما نیما غیوی نا سنگا نیده شکل تا دیو گوا مخت تا دیو گوا اقیو چت کو دی غریب چغی وی او پا سولی ایک سولی دا سلیبی نشان دا ده عیسایان او سم نخدا دا سی او لرگی بیو درو او د لرګي په سر به یو بل لرګي داسې پلن ټک کو نو چې چاله به سزا ورکول نو په هغه لرګي به اوچت کو دا دواړه لاسونه مې ولا په لرګي خواړه کړل په دې لاسونه مې ولا میخونه ټک وای او په سینو په خپو به مولا میخونه ټک وای نو هغه په سوده کړ
او هغه چغې والي زه نیمه نیمه زه عیسی نیم. بیا وروسته قرآن شریف کې الله فرمایي ولکن شبه لهم، دی په شک کې پرېوتل، اوهو که دا عیسی و نو زمونږه ملګری څه شو، او که دا ملګری زمونږه نو عیسی علیه السلام څه شو. شکونه شک پرېوتل، هلکه خپې خو یې هم د عیسی علیه السلام په شان نه دي، قد و قامت یې هم د هغه په شان نه دي، سر یې مخ یې د هغه په شان تېرې، نو په شکونو کې پرېوتل. نو چا او مقصه وی یره بس چه تا مونگ نا اللہ غیب کرده، او چا وی نا مل شو، او بیا دی اقبلو مرگرو دی حواریینو اغی پت کرده چه تاو تختوله ده، دا با دا شک شکونه پلک ورواجو. خو خیر دی عیسایانو نظری اقبل دادا که دی عیسی علیه السلام مونگ وجنه ده، او دیوی دادا خدای زوی ده مسیح ابن الله و تاوی، او بیا اقبل پلار جم ده کرده او برای عرش تا خیجور ده و اس پل پلار سر پا عرش ناسته العیاذ بالله. او زمونگا عقیده دادا که نده جمده جال خودی بچت کرده اسمان مرگرو نن خو بارانم دی مرگریم کم یه و کوششو که ده مونگ دی جماعت که جسه تعاون کول شنو اوکی خواه مونگ پرون لنتر واچو و تقریبا یو نیم لک روپه مو ده بل نقرس کردی ولی سخو خلکم سم عدد را سر بازی دوستانو که او ما خو اگر تبیدی وفاید احمد تم ابتکار شروع کا اللہ بخیر کی نو دیر علویہ خرچ ما دا خیال نو جدو خرچ ہو پی رازی دیر علویہ خرچ پی رازی بلا پیسے پیو لگے تقریبا سا کم درے سا بورے پیسی مٹو لگے در او سا شل در کم دی کسا درے لکر روپے پسی خو لگے دی او نورم پی بلا پیسے ہو لگے دلہ لگیم پی کار پا کیر نو میں اسی نمگلو نشی پری خو دی چانے مولی یو نم لکر روپے قرس کلے دیرے میں قرس کلے وغسم ورکلے وغسم پاتی دی نو تاسو چې څه وس کېږي لږ تعاونم پکې وکړئ خپلو دوستانو ته مو وایه یا زنانه ښي په دې خیر ښېګړه کې زنانه لږې تکړی نو لږ دغه وکې مدد پکې وکړئ دا د خدای کور دی او پکې به مونځ هم کېږي د مانځه نه علاوه پکې انشاءالله د قرآن شریف درس هم وي هم ستاسو له ماشومانو د بچو د حفظ او د ناظرې نو مدد پکې وکړئ الله مو بخښي. نو نبی علیه السلام فرمایي چې عیسی علیه السلام په آسمان کې دی جم دے دے خدا زمونگا عقیدہ نا او دا قیامت نمخ کی با را کزیگی او حدیث پاک کی رازی وی دا دعا فرشتو پوگو بے لاسا چولی یاو لاس پہ پا یاو فرشتا چولی او بل لاس پہ پا بل فرشتا چولی او پا دمشقی او منارہ دا پا غا منارہ باندے برا کس چی او جسنگ را کس چی نو زمونگ دا پیغمبر علیہ السلام پا شریعت پا لگی دی بخپل عمل کئی گوارے دا نبی علیہ السلام پا شریعت او وعدہ بم کئی دا نبی علیہ السلام پا امت کئی او عمل با پا قرآن باندے کئی او نبی علیہ السلام فرمائی کی دیرہ کزیگی نی بادشاہ با گورستاس و خپلی حضرت مہدی علیہ السلام دا با یونیک سلیوی دی با بادشاہی دا آغا پا بادشاہ کی برا کزیگی او دجال سر با مقابلہ کی دجال با وجنی او بیا با بادشاہی کی دا عدل او دا انصاف او فیصلہ با زمون پا شریعت کئی نو چھے بیا وفات سینو دے نبی علیہ السلام کبا کوٹا مبارک کچھے حضور پاک مبارک دفن دے او حضرت ابو بکر او حضرت عمر رضی اللہ عنہما وصل دفن دی اگے کے دے یو قبر دے خالی دے اگے کے با دفن کیے گی نو دا دے یہودیانو بل سادہ شو ظلم نو چھے دا ظلمن اکول نو بیا پی خودے پاک دروم یو بادشاہ و حرقل اپی خودے مسلط ناغر آگے ہم لے پی اکلا پدی یہودیانو بن اسرائیلو نو دے عریض ماریز کلل پس سوونو زرگونے پکے مڑک کلل او بیخ پل غلامان کلل او خزے والوین زکللے نرونو دا خبرہ میں دے پورے کولا چی دا شر پسان خلق تیر شوے دے خودے پکے دیر زیاد پیغمبران پس زرگونو پیغمبران اللہ فدوی کرا لے گلے دے او دا سے بناوا زمون نبی علیہ السلام مبارک خودے طول و خلق و تیوشان پیغمبر و تر قیامت پور جسم ردی اب ہر یو قوم تا خپل پل پیغمبر یو قوم تا یو پیغمبر بل قوم تا بل پیغمبر بل قوم تا بل پیغمبر بل تا بل لیکن پاگے کی بیم نخرے کول پیغمبران بے وجل دا او دا پیغمبران و خاص مرگری بے وجل او اللہ بولا سزاگانے ورکول کلے پی تندرون را خلاص کری دی او کلے پا زلزلو تبا کری دی او کلے پا زمک وردن نکری دی دا دے برت واقعی حضور پاک مبارک او پا قرآن شریف کی رب العالمین ذکر کری زمان ستاسو دے برت تبارا
او بار بار بنی اسرائیل و تم وی تاسو مشران و ظلمون کردی دی باس و توبه و باس مسلمانان شه او مونگ تم وی چه دا غید نخرو پشان نخری مکوه دا غید کبرون و پشان کبر مکوه او دا غید گناهون و پشان گناهون مکوه او پیغمبران خوست نشتا او دا پیغمبران و خلیفگان او نائبان شتا چه غالمان دی پیغمبر چه کمکار که وغنن سبا پیغمبر دین رسا و متا او خلقو تے منزون خون او خلقو تے دے نیکی دعوتو نور کون او دا خلقو دے گنان نفرت پیدا کون او دا دین خبری ور تا بیانو لی دانن سب عالمان کئی نو دا عالمانو پسی توقی تقالی ملند سپکی دا بنوی تا تخپل دین خی او کدے اکل سنکی اللہ بنی اسرائیلو لپا مختلف وقتونو کی سزاگانی ور کری دی دقا سے سزا بتاسو لب در کی نو خدے دی منگا دا غید آغا نقش قلن دا آغا سپیرو دا غید آغا سپیرو توبونو نا پا امن و آمان کیو ساتھی او اللہ دیم دا دنیا و دا آخر خیر و برکت نصیب کی او خدای دیم دا دنیا و دا آخر دا شرون نا پا حفاظت کیو ساتھی دا دا اخلاص نا دواو که دا باران دا پارا باران خود ایر خلی ایر کلی باران دی دا رحم دا که دی روزو که دا غتم ضرورت تی غنمو تم ضرورت تی فسدونو تم ضرورت تی سوکلا دا او خصوصا دی غلون و علاقو که چه کم دشتی دی ناغی تا دا باران ضرورت دی خدا دو که چه خدای پاک دا رحم باران کی او خدای پاکم دا قهر و دا غضب دا باران نو ساتی او زمان دی جماعت تم دو که دا کم کار پاک پاتی دی دا دی اخلاص دو که چه خدای پاک پا خیر تکمیل دورت او اللہ دا منگزار و دا عبادت تا پارا دا محلی دا کندی دا خلق و دا ماشومان و دا عبادت تا پارا او دا بحر راتلون که ملمنو دا عبادت تا پارا یو لوی مرکز ثابت کی او خدای پاکی دا قرآن شریف او دا دین دا مدرسه او دا قرآن یو لوی مدرسه او گردو لکی او چه چا پاکی دا مال او دا بدن اخلاص کرده مدد کرده خدای اغیل دا اغی اجرون پا دوار جهان ورکی چا چه هر قسم تعاون دی جماعت که من سر او کن نو خدای اتوال دا اغی بدل پا دوار جهان ورکی او اللہ نورم دا مسلمانان جون و مائل کے دا باقی کم کار پاتے دا پاکے خدای پاک پا خیر تک ملتا ہو رسے بیماران تا دو کے اللہ مریضان لشفا ہو رکے دا مجھے وہ دوست بچے بیمار دے آغتم دو کے خدای پاک والا روح صحت ہو رکے او غریب شاہ استاد پر اون مفات شوید دا خدای بلکل خبر نشم نم اعلان ہو رہی دا اندرا تا چار خدا سے ٹیم کے خبر ہم کے او دو درے منٹ پاتی ہو بیا جنازی لنشو رسے دے دعا وطاو کہ چلے مغفرت نصیب دا خاری لالا تبر و بیمار دے اغیتم دو کہ چلے اللہ والا شفا ورکے سمر مریضان دے خدا طول لشفا ورکے اور جسو قرض داران دے قرضون اخلاص کے جسو پر پریشانوں کے مبتلے اللہ پریشانے والا پر خیر و پر خوشان رو بدلے گے آخر وقت ان پر خریدہ کریمہ نصیب کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول پاس جنازی تو دریگی سنگا دا نو کہ پیزار پاکی کرا صفا پاک پیزاری نو دا سم پکے جنازہ کی کہ سپلے یا بٹ پاکی لاندے پکے پلیتی نہیں نجاست پکی نہیں گندگی پکی نہیں نو دا سم پکے جنازہ کی گی اور کہ دا سپلے دا پاس اسو پیک دی نو ہم سے بدیتی نشتا ادری دیشی پی دا پاس یو کس کور کے خپل جماعتو دا خپل کورنے خلقو پکے منسکو اس آغا کور میانس کے آغا کوٹر اغلا آغا کوٹر دوی خپل استعمال کے راوستی شکنا دی بل دے کی جمعہ جو کڑے ہم دے روشتکر امام وغیرہ ہم پکے پکے دے کہ دا خپل کور کے کم جمعہ جو کڑے دی جمعہ دو قسم ہے یاو دے کہ اسے پکی منس کئی دا ضرورت تا پارا دا جمعہ نی ناکہ خپل کور کے یا خپل بیٹک کی جمع کئی یا دا منس پکے کئی دی تا جمعہ نوی لکے گی دا عارضی دا منز زیوی نو دا روانو لیشی پدے کی بل کارم کولیش یاو دے چھ وقف کری وی جمعات تا چھ دا من جمعات تا وقف کا او دے کی بس صرف منز کی گی او نورو پا کسی نکی گی نو آغا دا جمعات نا بغیر بیا پا بل استعمال نشی را وستلی مانو محترم آوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 527 نمبر کے صدق شو پدے کی تاسو دا بل اسرائیلو دا ظلمونو بیان وارے دا بتا ستا پہ خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روٹ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعی تقریر با ہم تا ستا دا دی دکان نا تر لاسکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12